او تر دې وروسته کوشش کوه چې د امانت وظیفه په ښه ډول سره ادا کړې. ورونو، د امانت د اقسامو څخه هغه مشهوره امانت او هغه چې د خلقو په مابین کې ډېر نشر دی هغه د پیسو او مالو امانت دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمؤمن من امنه الناس على اموالهم وانفسهم. رواه احمد. يعني مسلم يا مسلمان هغه څوک دی چې د ده د ژبې او لاس څخه مسلمانان سالم وي، نه په ژبه او نه په لاس چاته آزار رسیږي، دا مسلم سو. او مؤمن هغه څوک دی چې خلق یې پر خپلو مالو او ځانو امین ګرځوي، خلق پوره باور پلري چې نه مې په مال او نه مې په ځان کې خیانت کوي. اوس د مؤمن تعریف واورېدی او ودلیده چې عقیده او اخلاق یو په بل کې سره داخل او مدغم دي. اخلاق د عقیدې جز سو. هغه څوک چې تېلو پیسو او ځان امین بولې، پوره باور پلري چې خیانت نه کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم داسې ونه فرمایل چې مؤمن هغه څوک دی چې د شپې لمنځونه کوي او په لمنځو کې ډېر ژاړي، یا د اسلامي قصو په اورېدلو سره ژاړي، او داسې هم نه ونه فرمایل چې مؤمنه هغه څوک ده چې ښه حجاب او ستر یې کړی وي. وروڼو، زه داسې نه وایم چې دا شیان اهمیت نه لري او مهم نه دي، بلکې دا کارونه هم د ایمان پوروالی دی. زما د خبرې مقصد دا دی چې د هغه لمانځه او ژړا څه قیمت دی، یا هغه سطر او حجاب څه اهمیت لري چې نور مسلمانان یې د خیانت څخه بیریږي. یو ورور به وایي زه د شپې لمونځ کوم ژاړم، یوه خور به وایي چې ما سطر او حجاب وکی لمنځونه کوم. بس موږ نو ټوله اعمال پر ځای کړه، بل شی نه دی پاته؟ یا داسې نه ده، بلکې دا د لارې شروع ده، نور هم مخته پسې ولاړ سي. المؤمن من امنه الناس على اموالهم وانفسهم. که ته غواړې چې خپل ځان وپیژنې، په خپل ځان خبر سي چې ته مؤمن کامل یې که یا، وګوره چې خلق تا امین بولي، پر تا اعتماد لري، خپل مالونه او اولادونه په پوره باور ستا سره پرېږدي که یا. که تا ته په پارغه زړه او په پوره اطمینان امانتونه در سپاري، نو ته مؤمن کامل یې. او څونه چې د هغه خلقو شر یا عدد زیږي چې په تا اعتماد کوي، امانتونه در سپاري، مالو او ځانو ستا د خیانت څخه نه بیریږي، په هغه اندازه ستا ایمان و کمال ته رسیږي. اوس خو پوه سوې چې د ایمانی درجو لوړېدل د امانت په ساتنه پورې تعلق پیدا کوي. تاسې و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وګورئ چې د امانتو په رسولو کې څونه کوشش کاوه. تاسې و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وګورئ چې د امانتو په رسولو کې کوشش تر داسې اندازې چې د دغه امانتو د رسولو په خاطر یې حضرت علی رضی الله تعالی عنه د هجرت څخه منع کړ. د قریش و کفار غواړي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ووژني، خدای علیه السلام و حضرت علی رضی الله تعالی عنه ته فرمایي: ابا علی لا الحق بي حتى تؤدي الودائع. يا علي ته دلې پاتسه، او تر څو چې دغه امانتونه دي د هغو و خاوندانو ته نوي رسولې، په ما پسې مه راځه. تر دغه مو زیات امینتوب یا امانتکاري لیدلې ده؟ یو څوک غواړي چې تا مړ کړي، او ته ټینګار حرص او کوشش کوې چې د ده امانت و ده ته ور ورسوې. اوس پوه چې باید څونه په درجه کې امین سي. د حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه د خلافت په وخت کې چې د فارس پایتخت مداین پتح سو، نو د مداین ښار د کسرا په خزانو ډک و. تاسې ته معلومه ده چې د کسرا پاچهي د مځکې د مخ هغه تر ټولو لو پاچهي وه، او د کسرا خزانې ډېرې لوی او عظیمې خزانې وې. اوس چې د کسرا ښار مداین پتح سو، نو د کسرا یو څه خزانې د مداین څخه و مدینې منورې ته راوړه سوې، او په مسجد نبوي کې کښېښولې.
امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې مسجد ته ور داخل سو ویل ده په خزو ډک دی وخت چې دانو څخه هغه پر اوال ټوکر پوته کوي ویل ده چې کوچنی انګشتری کوچنی غمیان هم پکشی دی اوس نو دغه خزانې د کم ځای څخه راغلی دی د عراق څخه د میاشتې په سفر پر بور راوړل سوي عمد الله تعالی عنه چې ورته وکتل وی ژړل او وی ویل إن قوما أدوا إلي هذا لأمناء يعني بيشك هذا قوم جداية ترما بوري راورة سول خامخا أمانت كارة يا أمنان دي ولي جدا دغا لوي خزانو سخ نلشكر ندلاري خلقو يوا كوچني انگشتري يا يوا كوچني غمي لانو زايع كري بيشك جدا خلق أمناء دي حضرت علي رضي الله تعالى عنه چعالم پوه أو فقهو وحضرت عمر رضي الله تعالى عنه توكتل أويول يا أمير المؤمنين عففت فعفو ولو رفعت لرفعو يا أمير المؤمنين تا زان دا حرام سخ منع کري دي پاكي أو زهد دي دي دوي هم پاك أو عفسوا كتا داس نواي دوي بهم بي پرواواي مگر مج هو مج طول إن شاء الله تعالى دلويو أمانتو پساتولو كي أمينيو مگر وکشنی شان تراسی لکه د ټایپ پتا و یو چاته وایو چې دا پتا به زه د اورېدلو دپاره را سره یوسم هغه وایي سبا یا تر اورېدلو وروسته خو بیا راوړې هو سبا انشاءالله تعالی ستا سره به پرته وي مگر که په خپلو پتو کې وګورې یوه به هم ستا نه وي ټوله امانت پتې دي چې د خلقو څخه دې راوړي دي او بیا دې یوه هم نه ده رسولې هغه عهد او وعدد تسوه هغه امانت او دیانت د غرنګ کتاب دا به زه ګورم بیرته بیا راوړم هغه پر هغه مخ پسې ولاړ سي همدارنګه چکوش پیچکش او داسې نور کوچني شیان مقصد دا چې دغه ټول امانتونه دي څونه چې کولای سې د امانت په ادا کولو کې حریص اوسه ژر تر ژره یې ورسوه امانت نه تجزیه لري نه استثناءات په امانت کې لوی او کوچنی شی نسته ښه دا خو یوازې د مالو امانتونه سوه چې د امانت په ټولو اقسامو کې هغه تر ټولو اسانه امانت دی اوس راسه چې د امانت دوهم قسم راواخلو چې هغه په خرڅولو او رانیولو په کسب او کار کې امانت دی رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم فرمایي التاجر الامین الصدوق مع الشهداء یوم القیامه رواه ابن ماجه او په یوه روایت کې راغلی دی مع النبيين والصديقين والشهداء يعني امانت كارا او صادقه تجربه د قامت پورز د نبيانو صديقينو او شهداء سروي محترم اورور اوس نو تفكر وك كت تاجر يا دكانداري فقط استاد صدق او امانت په سبب د قامت پورز د انبياء عليهم السلام سروي د موسى عليه السلام سره د عيسى عليه السلام سره حتى د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم سره بيه فقط چې ته په خپل کار کې صادق او امین و اوسه اوس نو راسي د اوس وزینو ډاکټرانو ته وګوري په عوض د کومش دوربین مریض پر جسم کشیږي د مریض و جیب ته ور اچوي چې د جیب حالات یې معلوم کی و مریض ته وایي ته خو اول دغه اکس ری وکه یعنی عکس واخله او بیا وایي دغه لابراتواري معاینې وکه حال دا چې مریض و دغو شیانو ته هیڅ ضرورت نه لري او ډاکتر هم پوهیږي چې مریضي معلومه او عادي مریضي ده دې شیانو ته ضرورت نسته دا کار د امانت خیانتول دي همدارنګه مستري ته چې موټر ورولې ته خو په هیڅ لږې پلانۍ پر ځای خرابه ده دغه شیان به ور رانیسم او بل به درته راوړم الله شاهد دی چې یو پل یا یوه پیسه حرام نه درڅخه اخلم خو په حقیقت کې ټول هغه شیان چې ده رانیولي او په بل کې نیویشته دي و یوه ته هم ستا موټر ضرورت نه درلودئ